Alicia, da, să cer șeveu. Da, tau ce ar să le angem, angea vă, că n-a să o geaba. Ziatara خلک دا خبره کوي چې آیا د داګیره والی او په دې وجه خلکو نه لګي او معلومه نه معلومه فرات ورډه ذکر دي نه معلومه فرات ډول نه دا چې کم دې داسې د اکبر په کړي سره د اکبر ورته په کایده میسج کړی دی راغوست دی ها تاسو چې کم دې پدمانی مو اف آی آر پدمانی مو چې کم علیشا دا څه چل شوو دا تاسو چا سره لانجه مانجه وکنه سو جواب هیڅ لانجه نشته زمون چا سره هیڅ واسطه نه سلانجه زیاتره خلک دا خبره کوي چې آیا د داګیره والی او په دې وجه خلکو نه لګي او معلومه نه معلومه فرات ورډه ذکر دي نه معلومه فرات ډول نه دا چې کم دې داسې د اکبر په کړي سره د اکبر ورته په کایده میسج کړی دی راغوست دی ها تاسو چې کم دې پدمانی مو اف آی آر پدمانی مو چې کم دا تاسو چا سره لانجه مانجه وکنه سو جواب هیڅ لانجه نشته زمون چا سره هیڅ واسطه نه سلانجه زیاتره خلک دا خبره کوي چې آیا د داګیره والی او په دې وجه خلکو نه لګي او معلومه نه معلومه فرات ورډه ذکر دي نه معلومه فرات ډول نه دا چې کم دې داسې د اکبر په کړي سره د اکبر ورته په کایده میسج کړی دی راغوست دی ها تاسو چې کم دې پدمانی مو اف آی آر پدمانی مو چې کم